ډېر کم حلونو کې گزاران کوي خامخا به ما پس یارمان کوي او نام نه کله شرم چاته نه اخلي زړه کې خو به پړ جانان جانان کوي او ما د غم مچای به پتا لکی وی ما د غم مچای به پتا لکی وی ته به دا خندا په کم زبان کوي اوخ کې به د ساتي چې دریات شما اوخ کې به د ساتي چې دریات شما ډېر کف سنگار باندې تاوان کوي او اوري چې غزل دی ملاخیل داود اوري چې غزل دی ملاخیل داود خپل بخولی اذان سره قربان کوي ولی دینن دومره ډېر جړلې دی جانانا دا ولی دینن دومره ډېر جړلې دی جانانا رښتیا وایا چا صدر ته ویلې دی جانانا او غل پنډې لاندې غل وي ته ممه نه بې شکا غل پنډې لاندې غل وي ته ممه نه بې شکا سرونه دې د سرو شونډو چودلې دي جانانا او تا ډېرې کرشې وکړې مړ کول دې خو مړ نه شوم تا ډېرې کرشې وکړې مړ کول دې خو مړ نه شوم تا ډېر زما په حال پورې خندلې دي جانانا او زه سر مورچې ته تلم خله شام کرکا وشوا زسر مرچه تتلما خله شام کرکا وشوا یارانو داسې ډېر یاران وجلی دی جانان زسر مرچه تتلما خله شام کرکا وشوا یارانو داسې ډېر یاران وجلی دی جانان او د خپل ظلم بدل بدر نه اخلم کا وخت راغی د خپل ظلم بدل بدر نه اخلم کا وخت راغی دا هر سمې په زړه درته لیکلی دی جانان او دار کی بان تا نه په خوږې نه منی کیږي دار کی بان تا نه په خوږې نه منی کیږي خبر بشي چې ټول نن تړلې دی جانان بس دا پکې یو ته چې هر چا غیشت اور رنگ وي بس دا پکې یو ته چې هر چا غیشت اور رنگ وي دې کلی کې خو نور هم بلا خولې دی جانان ډیر شو قسم دروغ دوکه چې پکې نه وي ښکلی نه ده قسم دروغ دوکه چې پکې نه وي ښکلی نه ده دا ښکلي مې په دې کیسو منلې دي جانانا او قیامت خو په داود ملاخیل هسې تېرویتل قیامت خو په داود ملاخیل هسې تېرویتل بس مړ مې کا هر څه مې در بخلي دي جانانا ډېر شو